الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين سورة القصص مکی سورت تے یوکم پنزوستم دے پنوزول کے رستو دا سورت النملنا لکا سنگا چی ترتیب مصحفی کے سورت النمل مخ کیو ندغ شانتے پنوزول کے ہم سورت النمل مخ کے دے سورت قصص باغی ورپسے دے دیر وقشو دے وقت درس موقوف شلو صدر وجید وجنا سبکی دبازی سفرونو دو وجنا تقریباً داغی 26-27 جنوری نواخلا تردیز وقت پوری درس موقوف شو نن نرستو اللہ نبا دعا کو سوال بکو یا اللہ دی توفیق راگی چی درس پر پابندی سرا کی بلرز بیائی روزے پروگرام دے اگے کی چوٹیوں کو کی راضی بود پشپا باندے محبوظ پا اور اسے بیا د جمعې شپه هغه زموږ خپله بیا چوټي نو دا صورت قصص دی مخکې صورت سره ربط په ډېرو طریقو باندې دی مختصر دا چې مخکې صورت کې نفي د علم غیب وشوه د الله نه سوا د نورو خلقو نه چې د هغې سره د غیب علم نه و بعض خلق اغا علم غیب دا اللہ نسوا نور لثابتی اغا اصل کے دا غیبوں کو معنوہ نکوئی علم الغیب اغا علم چاگا بے سبب نو اغا دا اللہ چکل پکے اسباب استعمال شی دا اسباب دلان دی شی ناغیت بیا علم الغیب نشی ویلے کہتے ہیں ہاں علم الغیب کو بیا ورطا یو سڑے ہوئی نا آغا پا بازی افرادو کو لحاظ سرا چاہتا علم نہیں او دا چاہتا کی نو د چا په لحاظ سره هغې ته علم غیب اضافي وي بیا نو د چا په نسبت باندې به هغه د غیب علم وي او د چا په نسبت نه وي لیکن چې کله یوه خبره دا وکړی شي علم اسباب العلم للمخلوق ثلاثه زموږ د فقه کتابونو زموږ د عقاید کتابونو وي نو اسباب د علم هغه د مخلوق د لپاره درې دي هغې تذکره کوي نو خبره دا چې نفي د علم غیب د غیر الله دغه مخکې وشوه
نو دیزی کې تیزی ورکی تحزیز ورکی په تبلیغ باندې پاسا او دا مسله پورا سوا مسله غیب د علم دا هم د توحید یو جز ده یو خبره ده نو دا بیان کا توحید بیان کا نو په توحید کې یو مسله د علم الغیب هم ده دارنګه مخکې صورت کې چې کله مسله د تبلیغ کړي و مسله د توحید ذکر کړي و نو په دې صورت کې مسله د تبلیغ پاسا دا مسله پورا سوا لکه څنګه چې موسی علیہ السلام رسول و په دې باندې واقع د موسی علیہ السلام پیش کړي د موسی علیہ السلام په واقع کې دوی تسلی ورکړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته تسلی ورکړي بلکې هر مبلغ له تسلی ورکړي موسی علیہ السلام ته ګوره څومره مصیبتونه ورته مخې ته څومره امتحانات دي څومره مشکلات دي لیکن هغه لګیا دی او خپل خبرې نقلاري نه واقعات د مشکلاتو د صورت کې برازي د خپلونه مصیبت ته د پردونه مصیبت ته د تر زوی د صورت آخر کې برازي قارون داغه تذکرہ وکړي فرعون د هم په ابتدا کې خپل له ولې د فرعون په کور کې لو شوی دی فرعون ورپسې د آیاتونو کې راځي با فرعون ته خزوي عسى ينفعنا او نتخذه ولدا من به ځان لزوي کوي خبره کوم چې الله مقرر کړو هم هغه شو تاغي تذکرہ روانه ده دانګه مخکې صورت کې حمد ذکر شو علت د حمد ذکر کو نو دلته کې الله دشمنان تباہ کوي نو زکه حمد وایا دانګه مخکې صورت کې لګ مخکې ختمېدون لګ مخکې دویم صورت دویم آیاتو هغه کې ان اتلو القرآن زما کار سره زما کار دا چې قرآن ولولم نو قرآن کریم ته ترغیب واهي کې نو دلته کې په دغه تبلیغ کې چې کله مسائل راځي مصیبتونه راځي تکلیفونه راځي الله تسلی ورکړي داوود سورۃ قومی تسلی په واقعات موسی علیہ السلام خلاصه د سورۃ کې دوه حصے دي اوله حصہ کې تفصیلی واقعات موسی علیہ السلام ابتداء بطور توحید ذکر کئی اور پسی بیا واقع ذکر کئی شروع کئی بیا دوی حصہ کی آخر کی اغب مقاصد اربعہ حالیہ اغب پیش کی دخل کو رویہ د مبلغ سرا اغب پیش کی مخالفین بھی اسی چل گئی فرعون دے نسے کول نو قارون دے نسے کول د مبلغ مبارکی د موحد مبارکی لگیا دی مصیبتونه جوړي داغه تذکرہ کی مقاصد اربعہ دی توحید دے رسالت دے دانگی د قرآن صداقت دے او د قیامت تذکرہ دا دا سرور غټي قبولي دي داغه تذکرہ برازي طاسین میم حروف مقطعات دي نو بازي کوئی الله په کوي مونږ په نه کوي
الله عالم مرادی بذات ہوئی اللہ پہ ہوئی پہ ہوئی بعضی کوئی حکم بیانول دا صحیح تعویل کول دا صحیح ہوئی ناوی دین دا مراد کے دیشی احتمالات تھی طعن مراد طول لے طاقت دا اللہ سین مراد سلامتیا دا اللہ دا طرفنا او میم مراد ملک او مجد بادشاہی بزرگی دا اللہ دا وی دین دا مراد دی دا دی کے دیشی اور یہ دے صورت کی دے سر تعلق دی نا اللہ سے چلو کو اللہ طاقت والا دے فرعون سے چلو کو اللہ طاقت والا دے نو دے قارون سے چلو کو نو فرعون دے حامان دے راہ لخکری دی راہی سرا اور دا قارون سرا سیکر دی طاقت والا دے موسیٰ علیہ السلام سے سوکڑا موسیٰ علیہ السلام میں بچ کو او سلامتیا ورکون کے دے نو اللہ ساری موسیٰ تا اگر آپ دریاب تے گزو ہے آگے کے بچ کو فرعون دلبار تے بوتو فرعون لگیا دے خلق قتلی وڑو وارا وجنی اللہ وی زے کو ہم کرتے سنگا وجنی زے ساری پاتے کو متے سنگا وجنی دا پکور کی لوئی کا ویور داغا گئی کے واچو چیچر کیا اس کا وجہ رئیشی اللہ وچ زے حفاظت کو صوبے بچ صوبے مڑکی صوبے تو نقصان رسی سلامتیا اور ان کے اللہ نے ملک او مجد دا اللہ نے بزرگی دا اللہ دا او اختیار بادشاہی دا اللہ دا فرعون بادشاہ دے 10 یا 12 بادشاہ بادشاہی کسی ملک دا اللہ دے اختیارات دا اللہ دی خلقی دعا غستو فرعون حامان اغلق کری طول دعا غستو بیوستدے اور پسی بنی اسرائیل پسی راوستو بنی اسرائیل بیابان کرو تلک آیات الكتاب المبین لا دنیل کتاب کارا نتلو علیکا من نبی موسیٰ و فرعون بیانوں گا پتا باندی واقع دا موسیٰ علیہ السلام و دا فرعون بالحق دا حق کارا کولو دا پارا لقومی ومنو دا قوم دا پارا چی ایمان راوڑی سوچ ایمان راوڑی دا غی دا پارا دا واقع اللہ و اداتا دا ذکر کوم دے قرآن کریم کے ذکر کوم اولنا اجمال نتلو علیکا من نبی موسیٰ و فرعون بالحق لقومی ومنو ان فرعون علی فرعون یقینا فرعون لوی کولا پزماکی وجعل اهلها شیعا او گرزولی و اهل ددی مصر خلقی گرزولی و خبل ڈالا خبل شیعاگا خبل ڈالے گرزولا دام زمان تابع زمان زج سویم آغا بکیوی یستضعف طاقتا منهم کمزوری کڑی وائی وڈل ددینا یزبح ابناکهم زبا کول بے سامن ددی و یسائی نسام و گندی و پریخوزی لون ددی یا یسائی نسام بے حیاء کولی بے خسی ددی یا و یسائی نسام خدمتون بے آغستو دا خزو ددینا دا بنی اسرائیل دا خزو بے خدمتون آغستو انہو کارن من مفسدین یقینا دا فرعون دا وہ دا پسادیانونا بٹ پسادی دیو التکی دفعہ مخی خبری کولی چی کل موسیٰ علیہ السلام و ترآل ویدہ موسیٰ علیہ السلام وی پسمگی پساد خوری ہوئی ستانسو مخینی طریقی ختمی او ایوزہر فی الارض الفساد ہوئی زمان کے فساد پیدا کی دی مومنانو تا موحیدینو تا اصلاح قوم کو تا فسادیان ہوئی حال داش فساد پا دی کی دے وَنُرِيدُ أَنَّ نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا وارو منگا چه احسانو کم پاکستانو بانی استوزیفو چی کمزوری کڑی ہو کمزوری کڑی شوی دی کم خلق آقی بانی منگے احسانو کم پس منگے ونجعلہم ائمتن وگرزو منگے دینا مشران پیشواگان مشران غٹان ونجعلہم الوارثین وگرزو دی لرد وارثان و دا حقداران و دی ملکنا دی علاقینا دا ملک دا علاقہ دا کیلے دا ددی پا وراثت کی ورکوں
د دې له ورکو دي وارثان حقداران او مالکان دي کو ونمکن لهم فی الارض او ټګانه ورکو مګر دي لره پس مکه کې ونوریا فرعون او خالق فرعون او حامان توجنودهما جنودهما لقد دوارتا منهم دې دوار وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون سيئ دوای هغه څه چې دې یاره کوله دې چې د کم شي نه یاره کوله هغه دوای دې چې پورې تمهیدو دې د نرستو واقع د موسی علیہ السلام ذکر کړي دې زمانه به ان بسو اولنې ورځ ده بیا ان شاء الله کسان بازي نا خبر دي او خبر شي اس بازي بیا ان شاء الله وایي واخر دعوانا الحمدلله Thank you.